او نن سبا د مسلمانانو څومره دل ازاري په معاشره کې خبره باندې جنگي لړایي شنزلي ادارنګ دل ازاري وي حق تلفیان څومره زیات دي خلکو څه قرضې او قرضې میاشت ولګي ابیا موږ دا وایو چې موږ کلمه وایو مسلمانانو چې لا اله الا الله محمد رسول الله چانه قرضه واخلو او قرضې د پاره وخت ولورکو یو میاشت هغه یو میاشت یو کال جوړ شي یا د یوې هفتې هغه ورته وایي یو هفته میاشت جوړه شي یا د یوې ورځې کول وسوکو 24 ګنټې هغه یو هفته جوړه شي څومره دل ازاري ده. نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي که یو مسلمان د بل مسلمانه قرضه واخلي 24 ګنټې وخت ولورکي یا میعاد د یو میاشت ولورکي لهذا یا د یوې هفتې هغه ولورکي هغه ورځ په دوو ورځو بدله سي یا دارنګه دغه هفته چې د هفتې څخه یو ورځ زیاته سي او د هغه دل ازاري وسي نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي دا کم انسان چې قرضه یې د بل مسلمان اخیستې ده د په وخت قرضه ادا نه کړله دی څومره م عبادتونه کوي هغه وخت نه وروستو چې وخت پوره سي دا ټول عبادتونه ثوابونه الله رب العزت هغه انسان ته ولورکوي چې هغه د دل ازاري د هغه کړې ده او د هغه نه قرضه اخیستې ده او دا زموږ په معاشره کې څومره زیات دا څومره زیات دل ازاریانې کېږي نو د دې اصلاح دپاره صحیح د الله قرآن دی نبی علیه الصلاه وسلام فرمایي الله انها ستکون فتنه ای انسانانو ځان خبر کړئ په دې خبره باندې چې یقیناً ډېر لوی فتنې را روانې دي فسادات به انتها زیات را روان دي صحابه عرض وکړ یا نبی الله ما المخرج منها یا رسول الله د دې د فتنو نه د وتلو څه لار ستا نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي او ستا کتاب الله د الله په کتاب مونږلو ولګوئ چې کله مونږلې هم ولګولې او تاسو استقامت اختیار کړئ په دې باندې عمل وکړئ ځان په پوه کړئ نو یقیناً د هرې فتنې نه به تاسو بچ سئ ځکه وهو حبل الله دا د الله رسۍ ده که انسان ځان غواړي چې ځان الله ته ورسوم الله ته نږدې کړم نو په دغه قرآن دې عمل وکړي که انسان دا غواړي زه په سیده لار باندې روان سم نو وهو صراط المستقیم دا قرآن سیده لاره ده که انسان دا غواړي زه نصیحت حاصل کړم خپل د زړه نه دا فتنې فسادات چې زما په زړو کې دا راسخ ته زوینې نیولې دي دا د زړو نه وباسم او خپل زړه کې نورانیت مې پیدا سي نو هغه له پکارې وهو ذکر الحکیم دا قرآن د نصیحت کتاب دی او د دې قرآن نه دې سبق واخلي صرف قرآن نه د قرآن چې کوم تشریع وضاحت د نبی علیه الصلاه والسلام فرامین حدیث دی تاجدار نبوت صلی الله علیه وسلم د دې وضاحت کړی دی لکه قرآن کې مثلا د لمانځه ذکر دی اقیم الصلاه قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون د لمانځه ذکر دی لیکن قرآن کې چیرې هم دا نشته چې دا سهار څلور رکاته دي د ماپښین لس رکاته دي د مازګر څلور رکاته دي او د ماښام پنځه دي او دا شان دي د ماخصن هغه څلور فرض دي دوه سنت او درې وتر دي دا شان دي د جمعې لمونځ دی دوه رکاته فرض دي او د عیدین لمونځونه دي دغه به څنګه معلومیږي د دې رکاتو هغه تور طریقه رکو سجده تعدیل ارکان د دې ټولو وضاحت نبی علیه الصلاه والسلام کړی دی ځکه قرآن کې دغه عبادت چې دی دا مطلق ذکر دی او دغه تشریح وضاحت غواړي وضاحت تاجدار نبوت صلی الله علیه وسلم عملي طور باندې مشته کړی دی او مشته را ښودلی دی.